یو سی منګه کې چې کوم د کرونا وایرس کیس راغلی او هغه باره کې یو دوه خبرې کول ضروری دي. الته چې کیس راغو هغه نه پس مونږه د هغه کاس چې هغه پاکستان کې اولنی ډیت او کرونا وایرس نه دا هغه چې کوم کانټاکټ شو هغه مونږه وکړه او چې دا هغه ټیسټینګ موږ ته پته ولګېده چې هغه سره دوه نور کسان عمرې ته تللی او دای ټولو چې کوم دی خیرات هم کړی او ډېر کسانو سره ملاو شوی دا ډیټیل چې موږ ته پته ولګېده مونږه ټول یو سی لاک ډاون هم کو او هغه کې خلکو ته دا هدایات هم ورکړه چې تاسو کورونو نه مراوځئ. خو هغه سره په دې چې د کیس نوعیت داسې و چې دا دوه درې کسان ډېرو کسانو سره ملاو شوی وو مونږ په هغې یو سی کې او هغې علاقې کې لږ نور ټیسټینګ هم وکړو. چې کوم اولنی ټیسټ ریزلټ راغلي دي شپږ څلوېښت ټیسټس کې انتالیس ټیسټس چې کوم دي هغه کرونا وایرس د پاره پازیټیو راغلي، مطلب چې شپږ څلوېښت کسانو کې انتالیس کسانو ته کرونا وایرس دی. دوی ته د دې وایرس علامات هم نه، دوی صرف چې کوم دی لږ ډېر مل جول چې کوم دی دې دوه درې خلکو سره کړی وو. نو ځکه زه د یو سی منګه کسانو ته او د ټول پښتونخوا د ټول پاکستان عوام ته دا ویم چې کوم د حکومت اقدامات دي چې کور نه موځئ، غیر ضروري خلکو سره مه ملاوېږئ، فاصله ساتئ، لاسونه وینځئ، په دې باندې عمل وکئ چې دا ټول قوم زموږ د کرونا وایرس مقابله وکړي. چې نور تفصیل راځي انشاءالله تاسو به نور تفصیل هم درکوو.